تاسولا اهم خبر درکو اسلام آباد کې د کورونا پابندو خلاف د هوټل ایسوسی ایشن احتجاج دا وخت روان دی. احتجاج کوونکو په لاسونو کې بینرې او پلی کارډونه نیولي دي چې پرې د پابندو خلاف نارې درج دي. دوی مطالبه کوي چې دوی ته د جمعې او هفتې په ورځو د هوټل پرانستو اجازت ورکړي شي. تفصیل معلومو اسلام آباد کې خپل همکار الله نور وزیر نه. جی الله نور وزیر، تفصیلات راکې په دیړه. جی بالکل نور، اسلام آباد ہوٹل ایسوسی ایشن احتجاجی مظاہرہ کرے دا دوی دے باقاعدہ چکم کوئسار مارکیٹ تے ترغینا تر سپر مارکیٹ پر مارچ ہم کرے دے مظاہرہ کے چکم دے حکومت مخالف نعرہ بازی دے آغای ہم کرے دا مظاہرہ کے دے ہوٹل مالکانو ملازمینو چکم خواتین ملازمین دی آغے ہم باقاعدہ پر لوئی تعداد کے چکم شرکت و آغای ہم کرے وہ دوی باقاعدہ پلے کارڈ ہم اخیستے ہوئے چپ آغا بندے مختلف قسمہ چکم نعرے وے آغا ہم درج ہوئے. مظاہرینو دا مطالبہ ہم وکلا دے حکومت دا چے دے جمعے پر ورځ او دے ہفتے پر ورځ چکم دے ہوٹلونو دے کلاوالو اجازت دے آغا دے ہم ورکے شی. دین علاوہ دوی دا ہم وے چے دے ہوٹل دے بندوالو نہ دے دوی چې کوم معاشی کتل عام دے هغه هم بند کړی شي. دوی د حکومت نه دا مطالبه هم وکړه چې حکومت دې ایسوپی چې کوم د کرونا وایرس ایسوپی جاری کړی دی هغه د لاندې د دوی ته کاروبار اجازت ورکولو باقاعده حکم ورکړي او چې کوم اجازت دې هغه هم ورکړی شي. دې نه علاوه مظاهرینو د خپلو مطالباتو منلو لپاره د اخري حد پرې د تلو اعلان هم وکړو. نن چې کوم باقاعده احتجاج وو په دې کې ډېر زیات چې کوم ملازمین وي هغه شرکت هم کړی وو او دوی د حکومت ته درې مطالبه وکړي چې دا درې مطالبه حکومت ومني نو دوی به باقاعده چې کوم خپل د دوی مشرکت لعام دی هغه به هم بند شي. او دې نه علاوه دوی دا هم وویل که چیرې د دوی دا مطالبات حکومت ونه منل نو دوی به د باقاعده لایحه عمل تیاروي او دوی به د حکومت خلاف احتجاجونه هم کوي او د درنې اعلان یې هم کړی دی چې درنه به هم ورکوي. جی صحیح ډېره مننه الله نور وزیر، تفصیلات لپاره الله نور وزیر خبرولو. اسلام آباد کې د کورونا پابندو خلاف هوټل ایسوسی ایشن احتجاج روان دی. احتجاج کوونکو په لاسونو کې بینرې او پلے کارډ نیولې دي. احتجاج کوونکو مطالبه ده چې د جمعې او هفتې په ورځ د هوټلو پرانستو اجازت دې ورکړي شي.